رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ صدق الله العظيم. د شمشاد نړیوال تلویزیون قدرمند لیدونکو او اوریدونکو، او د قران پاک د زده کړې د پروګرام مینوالو، شایقینو او ګرانو شاګردانو، د هر څه نه وړاندې تاسو ته نبوي تحفه او ډالۍ وړاندې کوم چې عبارت ده: السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. قدرمند لیدونکو او ګرانو شاګردانو، راځو د هر څه نه وړاندې د نن ورځې د درس آغاز او شروع ته. نو زموږ د نن ورځې د درس آغاز او شروع دا به د سورة البقرې آیات نمبر 111 نه کیږي، او اختتام به وي په آیات نمبر 111 د سورة البقرې سره. نو قدرمندو لیدونکو او ګرانو شاګردانو، د هر څه نه وړاندې راځئ تاسو د دې سو مبارک آیاتونو تلاوت ته غوږ شئ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم إِنَّا أَرْسَلْنَاكَ بِالْحَقِّ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَلَا تُسْأَلُ عَنْ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حتى تتبع ملتهم، قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. صدق الله العظيم. قدرمند لیدونکو او ګرانو شاګردانو، راځي
لأن أنا نايدر سيو ذر ماسرة تكرار كي. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير ما شاء الله مصباح الدين هذا أول نمبر آيات مباركة والولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. ما شاء الله. او تاتينا ايه مصباح الدين په دې کې څومره مد کېږي؟ دې کې مد منفصل کېږي درې حلف او درې الفونو په اندازه یا د څلورو الفونو په اندازه دلته مد کېږي. او ايه کې دلته وقف راغلی، دا کوم وقف ده؟ وقف مطلق. وقف مطلق ده. خمين قبلهم کې څه شي کېږي؟ دلته اخفا کېږي، نون ساکن نه ورسته قاف دي، اخفا الحروف راغلی. نو دلته به څه شي کېږي؟ اخفا دلته به اخفا کیږي. ماشاءالله. تشابهت قلوبهم کې هم طا راغلی ده، چې دا د څه شی ده؟ دا د وقف مطلق علامه ده. ماشاءالله. قدرمندو لیدونکو، دا چې زموږ د پروګرام په دې برخه کې ولنډه دمه لرو، چیرته مزه بیا هم زموږ سره پاتې شئ. رحمن یا رحمن ساعدنی یا رحمن اشرح صدری قرآن. بیا هم ښه راغلاست. خدا دوهم نمبر آیات مبارکه صبغت الله جنت وې.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك ومتك وكان متك وإنا أرسلناك إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونظيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. جحيمنا جحيم جحيم خدادريم من براياتي مباركة وعسب الأجانب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم كوشش كوي كذا يو حرف ذي من يبل حرف نوي أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. ما شاء الله أهواءهم كيكم مادة ما دي متصل خال سمرا مات بكي كي دلتا دري ألفون يا سلورا يا سلورا ألفون باندا زباني أو جاءك كي كم مادة دلتا ما دي دلتا هم ما دي متصل دري ألفون يا دا سلورا ألفون باندا زباني مات كي كي من العلم كي دا اللام ألف دا كم وقف على مدى دا دي وقف جاهد على مدى دا اللام ألف كي كم زي كي دا كم وقف على مرا غلي دا بدي مانا جلتا بوقف سوق نكي سيشي منكي وقف سوق وقف دا منكي وقف بل تسوق نكي ميو ولي ان كيس شي رغل دل تسشي كي ميو ولي ادغام سرا دي غني ما شاء الله نون ساكن نرست و رغل دا دل تا ادغام كي سرا دي غني نا ميو ولي ولا نصير. ما شاء الله ناس داني تا اول نمبر آياتي مبارك هو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمون الله ندخ يكلمون الله بيش تبدو من الزور نورك ويشاغين ووجور شيخا يكلمون الله لولا يكلمون الله أو تأتينا آية. ما شاء الله. كذلك قال الذين من قبلهم دلتا إخفاكي من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم. ما شاء الله. قد بينا الآيات لقوم يوقنون. ما شاء الله. كل هذا دوم نمبر آيات مباركة هو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. دريم نمبر آيات مباركة زمزميت هو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. ما شاء الله. قل إن هدى الله هو الهدى
ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. ما شاء الله ډیر ښه. قدرمندو لیدونکو او ګرانو شاګردانو، راځو د درس بلې برخې ته چې هغه ساده ترجمه او تفسیر ده. نو ګورئ ساده ترجمې او تفسیر ته: وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله. په دې کې هم زجر ده او توبیخ او رټنه ذکر کیږي. او په دې آیات مبارکه کې جواب د دومې شوبې سومې جواب د دومې شوبې هغه ومه شبه هم د آیات مبارکه په اولې جمله کې ذکر ده. لولا یکلمنا الله او تأتینا آیا، دا شبه ده، د دې جواب الله رب العالمین کوي. ښه، وقال الذين او وایي هغه کسان لا یعلمون، چې هغوی نه پوهیږي. لا یعلمون دې نه څوک مراد دي؟ نو دې کې د مفسرینو حضراتو دوه قولونه دي. ښه، څو قولونه دي؟ دوه قولونه دي. یو قول دا ده چې د دې نه مراد مشرکان دي. څوک دي؟ مشرکان دي. او د هغې تایید په سورة الانبیاء ولسمه سپاره کې پنځم نمبر آیات مبارکه کې تایید راغلی ده. الله وایي بل قالو اضغاث و احلام. دا د مشرکانو یو جرګه و غونډه وه، په هغې کې دوی ویلي وو بل قالو اضغاث و احلام، چې دا قرآن پاک مشرکانو ویلي چې دا قرآن پاک ګډ وډ خوبونه دي. څه شی دي؟ ادغاس و احلام، ګډ وډ خوبونه دي. او چا پکې ویلي بل افتراه، دا قرآن پاک نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ځان نه جوړ کړی ده. بل هو شاعر، چا پکې ویلي چې څه شی ده؟ دا د نبی علیه الصلاه والسلام شاعر ده، او دا قرآن د نبی علیه السلام جوړ کړي اشعار دي. اخر فیصله په دې وشوه فلیأتنا بآیه کما ارسل الاولون. زه وایي که دا پیغمبر وي نو موږ ته یو معجزه راوړي. نو دلته هم وای او تأتینا آیا، نو په دې اعتبار دا قول یا د مشرکانو ده، یا دا قول د چا ده؟ د یهودو د نصاراو ده. او د هغې تأیید هم په سورة النساء شپږمه سپاره کې راغلی ده، آیات نمبر 153: یسألوک اهل الكتاب ان تنزل عليهم کتابا من السماء فقد سألوا موسى اکبر من ذلك. نو یا د دین مشرکان مرادی او یا یهود او نصارات مرادی. وقال الذين او وایي هغه کسان لا یعلمون، چې هغوی نه پوهیږي. هغوی څه وایي؟ وایي لولا یکلمنا الله، ولې خبرې نه کوي زموږ سره الله رب العزت. وایي الله رب العزت ولې نه راځي او موږ ته ولې نه وایي چې دا د خدای پیغمبر ده او په ده باندې ایمان راوړی؟ او تأتینا آیا، یا ولې نه راځي موږ ته څه نخاصه معجزه، چې هغه دلیل وي پر رسالت د چا باندې؟ د نبی علیه الصلاة والسلام باندې. یو معجزه ولې موږ ته نه راځي؟ الله رب العالمین فرمایي کذالک، دغرنګي دغسي. قال الذين ویلي وو هغه کسانو من قبلهم، چې مخکې د دوی نه وو، د دوی نه چې مخکې وو دغسې وینا یې کړې وه. مثل قولهم، په شان د وینا د دوی. الله فرمایي تشابهت قلوبهم، یو شانت شوي دي زړونه د دوی. څه شی شوي دي؟ یو شانت شوي دي زړونه د دوی په دې ړوندوالي کې، په دې ضد او په عناد کې. لکه څنګه چې مخکې خلکو کې ضد او عناد و، زړونه یې ړانده وو د حق نه، حق یې نه کاته، په حق باندې نه پوهېدل. نو دارنګې د دې خلکو زړونه هم څه دي؟ یو شانتې شوي دي د مخکینیو سره په ړوندوالي کې او په ضد او په عناد کې. قد بین الآیات، بېشکه بیان کړي دي موږ آیاتونه، ډېرې نښې الله وایي موږ بیان کړي دي. لقوم، د هغه قوم دپاره. یوقنون، چې هغوی یقین کوي. د یقین کوونکو دپاره الله وایي موږ ډېرې نښې بیان کړي دي. انا ارسلناک، بې شکه رالېږلی یې موږ ته ای حبیب بالحق، په حق سره. د حق نه مراد څه دي؟ یا ای بالتوحید، په توحید سره الله موږ رالېږلی. یا کل ما جاءت به الشریعه، هر هغه شی چې شریعت راوړی ده، شریعت یې راوړي او قرآن یې راوړي، هغې ته حق ویلی کېږي. یا بالحق، بالاسلام، یا بالقرآن،
الله وای مونږ ته په اسلام سره په دین سره او په قران سره را لېږلی. تا ته مونږ دین در کړی، قران مو در کړی ده. انا ارسلناک بشکه را لېږلی مونږ ته ای حبیب بالحق فحق سره، په حق دین سره، په قران سره او په اسلام سره مونږ را لېږلی. بشیرن زیری ورکوونکی منونکو ته، چې څوک ستا خبره مني، ستا تصدیق کوي، تا هغې دپاره زیری، هغوی لپاره څه شی وي؟ زیری په جنت سره. ونذیرا او یره ورکوونکی نه منونکو ته په جهنم سره. ولا تسأل عن اصحاب الجحیم، او دې کې هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته تسلی ده. نبی علیہ السلام به چې کله دعوت او تبلیغ کاو، نو چا به چې د الله د پیغمبر خبره نه منله، نبی علیہ السلام به ډیر پریشان و، ډیر به خفه و چې دا خلک ولې زما خبره نه مني. الله ورته وایي چې ته صرف هغه کوه، دعوت او تبلیغ کوه، ستا په ذمه باندې دعوت او تبلیغ ده. د جهنمیانو پوښتنه الله وایي تانه به نه کیږي، ځکه هدایت د چا کار ده؟ هدایت دی الله، دی الله کار. انک لا تهدی من احببت ولکن الله یهدی من یشا. حبیب وایي ته چې چاته وغواړي چې هدایت ورته وکړي، هدایت ورته نشي کولی، لیکن الله چې چاته وغواړي چې هدایت ورته وکړي، الله هغه انسان ته هدایت کوي. نو دا خبره درسته نه ده چې د کافرو پوښتنه به زموږ نه کیږي. د دین خدمت په کار ده، د دین دعوت په کار ده، د دین اشاعت په کار ده، د دین اسلام. خو لیکن امر بالمعروف نهی عن المنکر پکار ده، نور د خپل وس مطابق. نور که څوک جهنم ته ځي او الله یې په نصیب کې او په تقدیر کې ورته ضلالت او ګمراهي لیکلې وي، د هغې پوښتنه به وایي حبیبه تانه نه کیږي. ولا تسألو، او تپوس به ونه کړی شي، پوښتنه به ونه کړی شي ستانه ای حبیب، عن اصحاب الجحیم، په باره د خاوندانو د جهنم کې. ولن ترضى عنك اليهود، په دې کې هم ذکر د نه امید کولو ده، د یهود او د نصاراو په ایمان راوړلو، د ایمان پر راوړلو باندې څه شی ده ذکر د نه امید لرلو ده. وای ولن ترضى، او هرگز به رضا نه شي، خوشحاله به نه شي، عنك اليهود ستانه یهودیان. او په دې کې د یهود او د نصارا او ازید او عناد هم ذکر کیږي. وای چې ته دوی د خوشحالولو کوشش مه کوه، بلکې الله خوشحاله کوه. څومره کوشش چې ته وکړې، دوی تانه نه راضي کیږي. ولن ترضى، او هرگز به رضا نه شي ستانه، عنک الیهود یهودیان، ولن نصارا، او نه نصارا. ها په یو طریقه ستا تابع کیدی شي، حتی تتبع ملتهم، تر دې چې روان شي، روان شي د دوی د دین پسې او د دوی د طریقې پسې. کله چې مسلمان د یهودیانو په لاره باندې روان شو او د هغې دین اختیار کړ، بس دوی تا وایي تا نه خوشحالیږي او تا نه رضا کیږي. الله وایي قل، ورته وفرمایه ای حبیب، ان هدى الله، بېشکه هدایت د الله چې هغه قرآن او اسلام ده، هو الهدى، هم دغه حقیقت کې هدایت ده. دین هخوا بل هدایت نشته، نو زه څنګه وایي یهودیت او نصرانیت پسې روان شم؟ ولئن اتبعت، دا خطاب د نبی علیه السلام ته، خو مراد نور امت ته. ولئن اتبعت، او که چیرې ته روان شوې، اهواءهم، د خواهشاتو د دوی پسې، بعد الذي، وروسته د هغې نه، جاءک، چې راغلی ده تا ته، من العلم، د علم نه، علم د قرآن در ته راغلی ده، نو تا حق او باطل پیژندلی ده. که دین پس هم د یهود و نصاراو پسې روان شوې، نو ما لک من الله، نه به وي تا دپاره من الله، د عذاب د الله نه، من ولي، څوک بچ کوونکی، څوک دوست، ولا نصیر، او نه څوک مددګار. الله دې وکړي چې ستاسو دا نننی درس په سمه توګه یاد شوی وي. قدرمندو لیدونکو او ګرانو شاګردانو، دا چې زموږ د پروګرام د پای شېبې دي، تر بیا چې موږ ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږو، تاسو په لوی او بخون کې څښتن تعالی سپارو. هر چیرته چې وایي الله مو حافظ، ناصر او مددگار شاه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اللهم اجمعنا بكتابك وانفعنا.